به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و درود خدمت شما بیننده های عزیز. امید روز دایندان به خوبی سپری کرده باشید در کانون گرم خانواده هایتان. باز هم آیشه نیازی در برنامه برنگ روز خدمت شما بیننده های عزیز حضور دارم و تا یک ساعت بعد مهمان خانه های شما می باشم. امروز موضوعی که در برنامه خود انتخاب کردیم نزاکت های اجتماعی می باشد و مهمان برنامه ما هم استاد احمد فرهاد ناصری، کارشناس مسائل حقوق و اجتماعی. سلام خدمت شما استاد، خوش آمدید به برنامه ما. مننه نیازی صاحب، دلو یو بخونی که چیختم طلب و سپیچلی نمو هر چنده مخا سلامون اونی که هیلی اول تاسو تا درنو هم کارانو تا هم دارنگ ده چراخ تی بی تلویزیون درنو لیدون که تجرلو کمی ورنده کم هیلا منده ما چه خوشحال روغ و صحت منده وسی. بسیار زد تشکر استاد. میش در ابتدا تعریف داشته باشیم از نزاکت اجتماعی، که نزاکت اجتماعی چی هست؟ نمره خوب باید دوام چه دیره وقت کل موضوع واقعا تاکل ده چه تولنیز نزاکتونه او په ټولنه کې دا ورکړه او درکړه یا د ټولنې د غړو اعمال او کردار چې څومره په ټولنه کې د ټولنې په نورو وګړو باندې تاثیر ګذاره دي، ډېرې وخت ښکلې موضوع ده او خدای دې وکړي چې لیدونکي هم تر اخره پورې د موږ سره پاتې اوسېږي تر څو د موضوع د هغه مهمو ټکو نه خوند واخلي او تېنه هغه نه یو څه ځان ته برداشت کولی وشي. عایشه جانې خپله نزاکتونه په ټولنه کې د ټولو انسانانو هغه ښې کړنو ته وایي، هغه ښه عمل ته وایي، هغه ښه رویې ته وایي، ښه ویلو ته وایي. هر هغه انسان چې په ټولنه کې د ښه اعمالو او د ښه گفتار یا د ښه کردار په ټولنه کې خاوند اوسېږي، دا دغه ټولنیز نزاکتونه ښیي. او که هر انسان د دغه ټوکو نه برخمن نه اوسېږي، یعنې هغه ښه عمل ونه لري، هغه ښې خبرې ونه لري، هغه ښه روابط ونه لري، هغه ښه د ځان دپاره او د نورو دپاره یو ښه مدیریت، ټولنیز مدیریت ونه لري، دا انسان د ټولنیز نزاکتونو نه متاسفانه چې محروم ده، یا خپل یې نه دي غوښتلی چې په دغه اصولو کې دا ځان د خپل شامل کړي او دغه اصولو سره برابر دا د خپل ژوند عیار کړي. که متوجه اوسېږو اکثره وخت بعضې سپینګیرې یا بعضې لویان داسې یو متل په ژبه باندې راولي، وایي پلانۍ بې نزاکته ده. یعنې هغه بې نزاکته کلمه هغه وخت کې استعمالېږي ورته چې هغه د ټولنې د یو هغه ټولنیز اصل نه دا خطا شوی اوسېږي، که هغه چېرته په روابطو کې اوسېږي، هغه چېرته په خبرو کې اوسېږي، هغه چېرته د نورو سره د ورکړې او درکړې په مسایلو کې اوسېږي. نو هره کلمه د دغه نزاکت چې چېرته یادېږي، نزاکت یعنی هغه اعمالو ته ویل کېږي چې د نورو د خوښې وړ اوسېږي، نور هغه نزاکتونه خوښ کړي، دغه اعمال خوښ کړي، دغه خبرې خوښ کړي، دې ته نزاکت وایي. یا په خلاصه شکل باندې هر هغه عمل، هر هغه خبره، هر هغه کړنه چې د نورو خلکو د خوښې وړ اوسېږي، دا د انسان نزاکت ده. او دا نزاکت موږ کولی شو چې په کور کې اوسېږي، په ټولنه کې اوسېږي، د انسان په شخصي ژوند کې اوسېږي، د ژوند په هر عرصه کې موږ کولی شو چې د دې نزاکت د کلمې نه او د نزاکت د ساتلو نه استفاده وکړو، تر څو چې خپل دغه شخصیت هم د نورو دپاره د منلو وړ شخصیت اوسېږي. د شخصیت منل او د نورو شخصیت قبلول او د نورو خبرې قبلول یا داسې یو عمل ترسره کول چې دا د نورو د پام وړ اوسېږي، د هغوی د قبول وړ اوسېږي، دې ته عایشه جانې وایي د انسان نزاکت یا ټولنیز نزاکت. دقیقاً. بسیار زیاد تشکر استاد. میشه درباره هم بگوین انسان باید کدام موارد در جامعه در نظر بگیره تا اصول نزاکت مراعات کرده باشه؟ ګوري، خپله انسان چې موږ کله د انسان د کلمې بحث کوو، دغه انسان خپله یو ټولنیز موجود ده. یعنی د ټولنې نه پرته یو انسان ژوند نشي کولی. په همدې ټولنه کې پیدا کیږي، په همدې ټولنه کې دا لویږي، په همدې ټولنه کې دا مړ کیږي، او په همدې ټولنه کې دا کولی شي چې ښه او بد ژوند ځان ته غوره کړي. کله چې انسان ټولنیز موجود شو، په ټولنه کې د سروکار شو، دا د ټولنې د نورو وګړو سره دا ورکړه او درکړه کوي، نو مهمه دا ده چې دا په داسې یو شکل باندې د خپل ارتباطات په ټولنه کې وساتي چې د ده ستونزو ته نور هغه لاسرسی پیدا کړي، د ده سره همکار اوسېږي، د سره کومک وکړي. او دا به داسې یو شخصیت اوسېږي چې دا په ټولنه کې د نورو سره کومک وکړي، نورو ته لاسرسی وکړي، د نورو د ستونزو د حل کولو لپاره دا هلې ځلې وکړي، ځکه دا د ده یو مکلفیت ده په ټولنه کې، ځکه یې د نوم انسان ده. دا چې کله په ټولنه کې ژوند کوي، نو دا د خپل ټولې ستونزې همدې ټولنې نه حل کوي، او د خپل ټولې ستونزې همدې ټولنې ته وړاندې کوي. دا کولی شي چې په دې ټولنه کې د نورو دپاره یو معاصره، یو د ګټې وړ شخصیت اوسېږي، او دا کولی شي چې د نورو دپاره یو مضره شخصیت اوسېږي. نو د دې لپاره مهمه او لازم او ضروري دا ده چې دا په ټولنه کې د خپل ارتباطات سم وساتي. هغه ارتباطات په څه رقم ته سم ساتل کېږي؟ اول خو دا چې باید ډېر یو
مؤدبه انسان اوسیږي. دا باید داسې کوشش ونه کوي چې د نورو د غلطو کړنو په مقابل کې دا د خپل هغه نیک عمل ته تغییر ورکړي، او دا د هغه په شکل باندې داسې یو عمل دا ترسره کړي. د ده باید یوازینۍ هڅه دا اوسیږي که چېرته په ټولنه کې نور خلک کوم غلط حرکت ترسره کوي یا خبره کوي یا مثلا کوم عمل غلط په ټولنه کې ترسره کوي، د ده لپاره مهمه دا ده چې باید دا د خپل شخصیت دغه سره برابر نه کړي. کوشش دوکی چې دغه د اصلاح لپاره او دغه د سمې لارې ته د راوستلو لپاره دا باید هلې ځلې وکړي، او دا ډېر یو باحوصله انسان اوسیږي. تاسې د پوښتنې په تړاو باندې چې کومې نښې باید په نظر کې ونیول شي چې یو انسان ته موږ وایو چې دا بانزاکته انسان، اول نښه یې ده چې دا باید یو ډېر مؤدبه انسان اوسیږي په ټولنه کې. دویمه نښه یې دا ده چې موږ او تاسې په ټولنه کې کله کله ګورو بعض انسانان دي چې هغه د خپل د کلام د خپل د ژبې هغه تعادل ساتلی نه شي، اکثر وخت کنزل کوي، اکثر وخت مثلا ډېر داسې پوچې خبرې د خولې نه وځي. دا د ده هغه د نزاکتي شخصیت ډېر کم ښیي. کوشش باید په دې باندې وکړي چې که غواړي دا د یو ټولنې ښه شخصیت اوسیږي، او دا د ټولنې هغه نزاکتونه او د اصول په نظر کې نیولي اوسي، کوشش دا وکړي چې باید په ټولنه کې دا د خپل ژبه د خپل په کنټرول کې ولري. موږ اکثره وخت وایي پښتو کې ډېر مشهوره متل ده، وایي د خپله ژبه هم کلا ده هم بلا ده. دا د خپله ژبه انسان کولی شي چې هم ورته شخصیت ورکړي، او هم کولی شي چې انسان بې شخصیته کړي. موږ اکثره ځوانان یا اکثره په ټولنه کې داسې وګړي موږ لرو چې هغوی په ژبه باندې همیشه کنځل دي، همیشه ناسزا ویل دي په ژبه باندې، همیشه هغوی داسې کوشش کوي چې د دوی دغه ناسزا ویل یا دغه کنځل کول په عامه اصطلاح باندې د نورو دپاره د خوښې وړ ده. خو متاسفانه چې ډیری خلک دا دي چې د دوی دغه عمل کار په ټولنه کې نه خوښوي. ما په تعریف کې ویلي چې د دوی هر عمل چې د ټولنې د خوښې وړ و هغه دوی نزاکت ده، یعنی هغه عمل چې د دوی د ټولنې د خوښې وړ ونه ګرځي هغه دوی بې نزاکتي ده، د دوی هغه شخصیت ښکته ښودل کېږي ورسره. یو تعداد کسان دي شجانې چې ډېر په جیګه باندې خبر کوي، همیشه دا د خپل غږ یا دا د خپل د خبرو هغه اصول په نظر کې نه نیسي، ډېر جیګه باندې غږیږي او همسایه ته اذیت کوي، په کوڅه کې اذیت کوي، یا که چېرته په کورنۍ کې اوسیږي اذیت کوي. یا بعضی کسان دي چې کله کله وینو، البته دا بعضې عادتونه دي خدا نخواسته دا دوی په دې کې شامل نه شي چې دا بې نزاکتي ده، تلیفون په غوږ کې نیولی نفر به خبره په بل ولایت کې اوسیږي، خو دا دلته په دومره جیګه باندې غږیږي. اکثر وخت کې بعضو ته وایم چې دومره جیګ ځان مه په زحمت، خو خیر دا د بام سر ته جیګ شه ورسره وغږیږي، کیدای شي غږ به دې همداسې ورشي ورته. یعنی هغه دا نزاکتونه چې دا باید په نظر کې ونیسي چې دا د جیګ غږ باندې خبرې کول دا کیدای شي نورو ته اذیت و ازار شي، کیدای شي یو مریض اوسیږي، کیدای شي یو سره هغه غږ سره سیاست په هغه وخت کې ولري، دغه نزاکت باید په نظر کې ونیسي. او بل دا شجان چې دا جیګ غږ خبرې کوي، یو تعداد کسان دي چې دوی کوشش کوي دا د خپل د جیګ غږ په ذریعه باندې مقابل لوري د تاثیر لاندې راولي، دغه هغه شخصیتي هغه په نظر کې نه نیسي چې خبرې ورسره کوي دا په قهر باندې غږیږي یا ډېر په جذبه باندې غږیږي ورسره، او د هغه شخصیت چې ما سره په مقابل کې څوک ولاړ ده، ما سره په مقابل کې پلار ده، ما سره په مقابل کې مشر ورور ده، یا ما سره په مقابل کې یو سپین ږیری ولاړ ده، یو زړه ولاړه ده، دا په نظر کې نه نیسي. اکثر موږ خلک لرو په ټولنه کې دا چې دوی کوشش کوي دا د خپل د جیګ غږ په ذریعه باندې هغه مقابل شخصیت د تاثیر لاندې راولي، تر څو هغه کولی ونه شي چې د هغه د خپلې غوښتنې وکړي. دا یو ډېر بد عمل ده چې کوشش دې وکړي چې باید دا د خبرو ورکړه او درکړه دوی په منځ کې ډېره سالمه اوسیږي، او ډېر په نرم باندې یو انسان خبرې وکړي. دا یې د شخصیت ښیي که چېرې دا چیغې وهي، که چېرې دا په جیګ غږ باندې وغږېږي، او دا اذیت و ازار همسایه ته وکړي، او دا یې خپل د کورنۍ غړو ته وکړي، دا یې د بې نزاکتي ښیي. یا د مثال په توګه باندې عایشه جانې چې یو انسان باید په ځان باندې کنټرول لري. موږ اکثر وخت کې ګورو په ټولنه کې چې کله مخامخ کېږو بعضې ځایو کې دوه ورونه ولاړ اوسیږي، په اندکترینه خبره باندې یو بل یخن نه نیولي اوسي، جنګ او اوزاد او بیا پولیس دي، او بیا خبره کورنیو تاوتریخوالی دي، په کورنیو کې زړه بدوالی ده. یو مهمترین اصل د ټولنیز نزاکت دا ده چې یو انسان باید خپل ځان باندې کنټرول لري، د خپل ځان مدیریت باید ولري، ده چې په کوم وخت کې دا باید څه رقم یو عکس العمل د ځان نه وښيي. هغه انسانان چې مثلا دغه کنټرول او مدیریت په ځان باندې نه لري، ډېرو وړو وړو خبرو په مقابل کې دوی ډېر زر احساساتي کېږي، ډېر زر دوی یو منفي عکس العمل د ځان نه ښيي، دا متاسفانه چې دوی د ټولنې د نزاکتو د یو اصل نه دوی پاتې دي. دوی نشي کولی چې هغه اصل ته دوی رسیدلی اوسیږي، ولې کولی شي چې ځانونه ورته ورسوي. دغه اصول د نزاکت باید په نظر کې دوی ونیسي.
یو انسان عائشه جان به ډیر خوش کلام او وسیږي، بالکل یو چا سره چې مقابل لور سره خبرې کوي ډیر باید په مینه باندې، ډیر په محبت باندې، ډیر په عواطفو سره باید وغږیږي، ولو که هغه مقابل لوري د سواد لري که نه لري، ولو هغه مقابل لوري د اجتماعي ژوند لري که نه لري. اکثره وخت کې زه ډیری ځوانانو ته وایم چې ګورئ، کله تاسو چې یو نفر مقابل کې غږیږي، تاسو باید درې اصله په نظر کې ونیسئ. اول دا چې دغه انسان عمر په نظر کې ونیسئ، هغه د تانه څومره لوی ده، تانه څومره وړکی ده دغه عمر، ځکه دغه عمر چې څومره غټیږي د ژوند تجربه ورسره هماغومره زیاتیږي، او عمر چې څومره کمی هماغومره د ژوند تجربه ورسره کموي. دویم دا چې د یو مقابل لوري هغه د سواد سطح په نظر کې ونیسئ. مونږ نشو کولای چې یو لیسانس، یو دکتور، یو ماستر مونږ د یو نالوست انسان سره برابر کو په خبرو کې، یا مثلا د هغه سره په ټولنیز ژوند په رفتار کې ورسره برابر شي. دا ډیر مهم اصلونه دي چې بعضې کسان شاید چاته د منلو وړ نه اوسیږي، ولې دا مهمه نقطې دي چې باید یو سړی په نظر کې ونیسي. یو انسان چې هغه په یو سطح باندې درس ویلی ده او کتابونه یې مطالعه کړي دي، هغه په ټولنه مطالعه کړې ده، او یو انسان اصلا د هغه نه آګاهي نه لري، نو د هغه د پوهول یا د هغه دپاره معلومات ورکول یا د هغه قناعت حاصلول دا ډېر مشکل کار ده. بل دا شجانې چې باید یو انسان دا په نظر کې ونیسي چې دا مقابل لوری د څومره اجتماعي سړی ده، د څومره په ټولنه کې د خلکو سره ژوند کړی، د څومره په دا ټولنه کې د خلکو په ورکړه او درکړه کې، د خلکو مثلا په مراسمو کې، د خلکو سره د ده ناسته ولاړه څومره ده. څومره چې د یو انسان ناسته ولاړه په ټولنه کې زیاتیږي، د ټولنې د وګړو سره زیاتیږي، هغومره د هغه فکر روښانه کیږي، هغومره هغه کولی شي چې د یو موضوع دپاره د حل لاره پیدا کولی وشي. ورته دا باید په نظر کې ورته ونیول شي. نو بعضې کسان دا دي چې مستقیما د یو چا سره مخامخ کیږي او به شروع کوي، یا په بدو خبرو باندې، یا په بدو کلیمو باندې، یا په ډېرو زشتو کلیمو باندې، بغیر د دې نه چې هغه اصول د خبرو په نظر کې دا ونیسي. نو یو اصل دا ده د بانزاکته انسان چې هغه باید په خبرو کې ډیر حلیمه انسان اوسیږي، ډیر ملایمه انسان اوسیږي، ډیر په مینه او محبت دی او چا سره وغږیږي. یو انسان ته ډیر په خلاص ټنډه باندې قناعت ورکړي، ورته نه په زور چې ته نه پوهېږي، ته پلانه یې، ته بسم الله نه یې، زه تا نه پلانه یې ښه، دا خبرې دا د نزاکت د شخصیت ښکته ښیي. یا په همدې شکل باندې دا ټول هغه اصلونه چې زه ورته وایم چې دا په ډیرو کسانو کې شته دي متاسفانه. بعضې کسان دي عائشه جانې چې دا د خبرې وار بل چاته نه ورکوي، همیشه په یو مجلس یا یو محفل کې چې کینی دوی کوشش کوي چې خپله غږیږي، هغه بل نفر چې خبرې کوي د هغه به خاصه موضوع وي، خو هغه ته بیچاره د خبرو چانس نه ورکوي. دا یو بې نزاکتي ده، دا د هغه پوهوالی نه ښیي، دا د هغه د خبرو جرات نه ښیي، دا د فصاحت او بلاغت نه ښیي، دا د بې نزاکتي ښیي. ځکه چې کومې مجلس کې چې دا خبرې کوي، کېدای شي مجلس کسې نور کسان هم اوسیږي چې هغه موضوع دپاره ښه دی، حل لاره یو ښه موضوع ورته لري. بیننده های عزیز، فعلا همیان برنامه کوتاه داریم، زود برمیگردیم، با ما باشید. بازم سلام مجدد خدمت شما بیننده های عزیز که تازه با ما پیوستین، امید تا این دم با ما بوده باشین. موضوعی که امروز قسم که در ابتدای برنامه هم یادآور شدیم انتخاب کردیم در برنامه امروزی خود، نزاکت های اجتماعی هست و مهمان برنامه ما هم استاد احمد فرهاد ناصری، کارشناس مسئله حقوق و اجتماعی. استاد، میشه در ادامه صحبتتان بپردازیم؟ مننه عایشه جان. اول خوب دیدون کنه په بخنه سره، ځکه د کابل هوا هم دسی یو رقم ته سړه هوا ده، او لیدونکي حق لري چې ورته باید ځان خبرونې ته حاضر کړو. د خبرو په ادامه باندې عایشه جانې، یو خو دا ده چې مونږ ویل چې انسان باید ځان ته د خبرو اجازه باید ورنه کړي چې په مجلس کې لګیا اوسیږو، همیشه د خپلې خبرو د نورو خبرو په نظر کې ونه نیسي، ځکه دا د انسان یو بې نزاکتي ښیي د نورو په مقابل کې. دویم دا چې باید نورو ته باید په مجلس کې د خبرو کولو حق ورکړي، یو اصل دا هم ده د نزاکت. کله چې دا خبرې کوي په یو موضوع کې، په یو مجلس کې ناست اوسیږي، په مجلس کې چې نور خلک کښېني، کوشش وکړي چې نورو ته حداقل وروسته د خبرو د ختمېدو نه دا د خبرو دپاره بل چاته یو حق ورکړي چې هغه نور هم خبرې د خپلو کوي، د خپل نظریات باید وړاندې کړي. که چېرته دا د نورو خبرې ونه مني، یا د نورو نظریاتو ته غوږ ونه نیسي، یا د نورو نظریاتو ته ارزښت ورنه کړي، دا د یو بې نزاکتي ده. بل دا عایشه جانې چې د انسان په نزاکت کې، ټولنیز نزاکتونو کې چې باید اضافه شي، باید یو انسان وخت شناسه اوسیږي. مونږ اکثره ځوانان یا اکثره خلک وینو چې په وخت او زمان سره دوی هغه د خپل کارونه سرته نه رسي، یا بعضې چې وعده کوي په وعدې کې د خپل وخت او زمان سره دغه وعدې ته خپل ځان نه شي رسولی. نو یو نزاکت د انسان دا ده په ټولنیز ژوند کې چې باید دا وخت شناسه اوسیږي، باید وخت وپېژني، د وخت مطابق سره دا باید د خپل ژوند تقسیم اوقات جوړ کړي، دا په ورځ کې څه کار کوي، د چا سره وعده کړي، چیرته ده، مثلا وظیفه ده، جلسه ده. متاسفانه چې مونږ په افغاني ټولنه کې داسې یو رواج ده که چیرته مونږ یو چاته یو چې نن
سبا ته مثلا په یوې بجې باندې جلسه لري او د دې لارې مسیر هم تقریبا یو ساعت اوسیږي. دا بیا وایي چې یوه بجه خو د ما جلسه ده، خو یوه بجه دا د کور نه حرکت کوي، دا چې جلسې ته رسیږي د جلسې وخت پرې باندې تېرېږي، یا دا چې د یو ملګري سره وعده کوي چې د پلانکیزي کې ودرېږي او زه رارسېږم، دا په هغې وخت کې دا د کور نه وتلی نه اوسیږي، او دلته وایي چې دا نیم ساعت وروسته یا یو ساعت وروسته ځان رسوم. وعده خلافي ډېر یو بد عمل ده چې د یو چا سره یې کوي، نو دوی دا د ده شخصیت بیا کله څوک په ده باندې باور نه کوي. دا که یو چا سره وعده وکړي چې ته زر سره وعده کوم چې دا کار به داسې وکړم، وایه پلانۍ وعده دې همداسې وله، دا وعده به دې په دې رقم دی. د ده خپله شخصیت، د ده خپل هغه د خبرې وزن، د ده خپل هغه د ژوند کړنې د خپله د سوال لاندې وړي. دا ولو که دا څومره هغه سړی مو اوسېږي وروسته دغه یو دفعه نه که دا نور د خپل په وعدو باندې ولاړ مو اوسېږي، نو دا د خپل دغه اولني ملګري سره چې ده کومه وعده خلافي کړې، بیا هغه ته دا ځان نه شي ثابتولی. کوشش دوی کړي چې د اول نه یو انسان باید وختشناسه اوسېږي، وخت په نظر کې نیولو سره د خپل باید هغه کړنې ترسره کړي. یو بل بد اثر چې د ټولنې د بې نزاکتیو نه موږ حسابولی شو، دا ده چې اکثره انسانان، اکثره ځوانان دا د خپل شخصي راز د نورو ملګرو سره ډېر ښه په خوشحاله سره بیانوي، ډېر ورته خوشحاله هم اوسېږي چې وله زه په کورنۍ کې داسې یو شخصي ژوند لرم، او دا راځي د خپل شخصي ژوند دا د خپل ملګرو په منځ کې بیانوي. تل دغه ملګری د انسان سره همیشه نه اوسېږي، کېدای شي ډېر ملګري د انسان نه خوابه دي شي، ډېر ملګري د انسان سره په راتلونکي نږدې وختو کې خفه شي تېنه، نو دغه راز دغه سره پاتې کېږي. یو د ټولنیز نزاکتونو دا ده چې باید انسان دا د خپل شخصي راز باید د خپل ځان سره وساتي، دا باید نورو ته باید بیان نه کړي. دا باید نورو ته یو خو بیانول دي، یو بعض وخت موږ داسې ځوانان وینو چې ډېر د دوی ترمنځ د مور او پلار څه رقم ته ژوند دی، دوی کورنۍ ژوند څه رقم ته ده، د ښځې او د خاوند ژوند څه رقم ته ده، دا ډېر راځي د ملګرو په منځ کې په اسانه سره بیانوي، بیا دې ته خوشحاله هم دي، بیا چې وروسته لاړ شي وایي د زړه بوج مې کم شو. په اصل کې دا د زړه بوج کم نه شو، دا یو بې نزاکتي ده، د خپل د شخصي ژوند افشا کول د نورو په منځ کې ول، دا کار باید هېڅکله دوی ونه کوي. عایشه جان، احترام ده په ټولنه کې چې وځو، موږ باید د ټولنې ټولو وګړو ته باید احترام وکړو. څنګه چې موږ د ټولنې نه احترام ځان دپاره غواړو، باید کوشش وکړو چې د ټولنې نورو وګړو ته هم باید موږ احترام وکړو. که ټولنه کې ځوان ده، که سپین ږیری ده، که کشر ده، که مشر ده، دې ټولو ته باید موږ احترام وکړو تر څو موږ بیرته د احترام وړ شو. که چیرته احترام یو چاته ونه کوو، نو هیڅکله موږ خپل ځان ته هم احترام نه ده کړی. او که هر هغه انسان چې د خپل ځان ته احترام قایل شو، پرته د شاګه چې دا په ټولنه کې نورو ته هم احترام قایلېدای شي او د نورو احترام هم کولی شي. یا په همدې ترتیب باندې ته په نورو د اشتباهګانو باندې، یا چې څوک اشتباه کوي په هغه باندې ته خندا کول، دا ډېر یو بد عمل دی. انسان نه اشتباه ترسره کېږي، هېڅ انسان به موږ په ټولنه کې پیدا نه کړو چې هغه په ژوند کې اشتباهګانې نه یې کړي، د هغه اشتباه بېرته د هغه مخته راوستل، یا په هغه باندې ته خندل، یا د هغه دغه اشتباه په مقابل کې توهینول، تحقیرول، دا د ټولنیز نزاکتونو خلاف یو عمل ده چې انسان ترسره کوي. انسان یو اشتباه وکول، خیر ده، اشتباه تا په مخ کې وشول، تا غي اشتباه ورته بیا تکرار مخ ته ورته مرا ولا، دغه اشتباه غان نور چاته مو وای، دغه اشتباه باندې ته مخاند چې تو خلاله سی انسان ولې الته د یو کار وکاو، یو توهینامه شکل باندې ته تعبیر ته یادول، دا ډیر یو خطا کار ده، او د ټولنیز او نزاکتونو د اصول خلاف یو عمل ده چې څوک ترسره کوي. یا عائشه جان، ټول نه مهمه سر په ټولنیز نزاکتونو کې د ټولنې اذیت او ازارول دي. متاسفانه موږ داسې ځوانان لرو چې په ټولنه کې که څوک اوس خپرونې ته ناست دي، یا هغه والدین چې اوس ناست دي ګوري، او د هغه اولادونو په ټولنه کې هغه عمل کار دوی ارزیابي کولی شي، نو دې ته متوجه اوسېږي. اکثره ځوانان دي د سمارونه په سر باندې تړلي دي، سګرټ یې په لاس کې ده، او پیسې تر زنګنو پورې بډ وهلي دي، د دوکانو په مخ کې، د کوڅو په مخ کې ولاړ دي، د نورو وګړو لپاره دوی د اذیت او ازار سبب دي. دا د ټولنې د نزاکتو خلاف ده. روجانه، که چیرته خبره ته یو مسلمان اوسېږي، خو تاته خو اسلام په دې شکل باندې امر نه کوي چې ته دسمال واخله په سر باندې وتړه. تاته اسلام تر دې حده پورې امر نه کوي چې ته پیسې تر زنګنو پورې جیګې کړه، چې ته د دوکان په مخ کې ودرېږې، بیا چې دوکان په مخ کې، د کوڅې په مخ کې ولاړ اوسېږي، بیا چې هلته یوه سیاسره تېرېږي، یو بله مسلمانه خور تېرېږي، د هغې باندې ته غږ کول، یا هغې ته یو بد لفظ استعمالول، دا ټول د ټولنیز نزاکتونو خلاف عملونه چې په ټولنه کې ترسره کېږي. هغه ځوان دې ته متوجه اوسېږي که نن دا د یو بل سیاسره دپاره، د یو بل تورسره دپاره، د یو بل مسلمان خور دپاره، دا د مزاحمت زمینه جوړوي. په یو ځای کې یو خپله ولاړ یو پنځه شپږ دانې ځان سره نور راټول کړي،
د دې نه به دا سترګې نه پټي چې د خور د کوم زینتیریږي هلته به هم همداسې یو 15 شپږ ځوانان ولاړ اوسېږي د بالکل خور دپاره به زیات ازار کوي. که چیرته خور نه لري د تا د مور دپاره به کوي، که چیرته مور نه لري تا د وریندار دپاره به کوي، که چیرته ته وریندار نه لري تا د ماما لور د تا د خاله لور د تا د کاکا لور دپاره به کوي، خلک زیات ازار به کوي. او ته په هغه باندې بیا څومره دردېږي او څومره د تا غیرت بیا هلته راجیږي. خو زه ته وایم چې ځوانه، ته هغه وخت کې چې ته دومره د احساس د غیرت کوي، هغه وخت کې چې ته دومره ځان مغرور یو انسان نیسي، رښتیا د بل خور لور ته هم د خپل د خور لور په سترګه باندې ته وګوره، د بل چا لپاره هم د اذیت او ازار زمینه مو جوړه. او هغه والدین چې کوشش وکړي چې که چېرته په کور کې زمان یا د کور ځوانانې په داسې یو عمل سره دوی ټولنې ته وځي او په ټولنه کې دوی د نورو دپاره د اذیت او د ازار زمینه جوړوي، هم د خپل د خوانه او هم د ملګرو د خوانه، دا د مسؤلیت د کورنۍ د غړو ده، د مور او پلار ده چې کوشش وکړي د خپل زمن لورګانې هر څوک چې د کورنۍ د نصیحت او د ملګرتیا او د دوستۍ په شکل باندې دا د دغه بد عمل نه وساتي، ځکه دا د ټولنې د نزاکتونو خلاف یو اصل دی شجانې. او دینه د ځوانانو سترګې نه پټي که نن په هغه کې په دري کې یو ښه مشهوره ضرب المثل ده، وایي درې کسره نزن بانګوش که نزنه به مشت. که نن چیرته ته د یو چا د خور و لور دپاره د یو غږ مزاحمت کوي، کیدای شي تا د خور و لور دپاره، د تا د ښځې دپاره، د تا د کور د یوې بلې تور سرې دپاره ډېر په یو بد شکل باندې یو مزاحمت په لاره کې بل وویني، نو کوشش وکړي چې دغه د ټولنې نزاکتونه باید په نظر کې ونیسي. خاص دا پیغام د ځوانانو دپاره او د هغه ځوانانو دپاره چې نه لباس ځوانۍ ته ورته ده، نه هغه اعمال د دوی ځوانۍ ته ورته دي. دوی هغه ځوانان دي چې دوی باید په ټولنه کې یو تغییرات راولي، دوی په ټولنه کې یو ښه عمل ترسره کړي، دوی باید په ټولنه کې یو خلاقیت راولي، دوی په ټولنه کې د نیکو اخلاقو الګو او نمونه اوسېږي. دوی د دې په ځای باندې دوی د بدو اخلاقو نمونه په ټولنه کې ځان جوړ کړی او د ټول لپاره د دردسر سبب شوي دي. خدای دې وکړي چې دغه ځوانان متوجه اوسېږي او د دغه عمل نه دوی لاس واخلي او صالح او نیک انسانان د خپل د ځان کورنۍ او د ټولنې دپاره شي. دا هغه نقطې ولیشه جانې چې دوی باید په ټولنیز نزاکتونو کې درانه لیدونکي باید په نظر کې ونیسي او د نورو دپاره باید توصیه کړي چې دغه شیان د ټولنې نزاکتونه ساتي او دغه شیان د ټولنې د نزاکتونو د اصولو خلاف عملونه دي، ترڅو چې واخا خوشاله او پاکه ټولنه ولري. دقیقاً، بسیار زیات تشکر استاد عزیز. مش درباره هم بگوید نقش خانواده ها در نزاکت فرزندان چون چگونه هست؟ عایشه جان، کورنۍ خپله په ابتدا کې یو مکتب ده او د کورنۍ مور او پلار د دوی معلمین دي، دوی استادان دي. اساسي نقش لري، ځکه دغه شخصیت چې کله بیرون ته وځي، لکه څومره دغه لس یولسو ټکو ته چې ما اشاره وکړه د تشریح سره مې ورته ویلي، دغه ټول دوی د کورنۍ نه زده کوي، د کورنۍ نه دوی د ټولنې احترام زده کوي، د کورنۍ نه دوی د ټولنې روابط زده کوي، د کورنۍ نه دوی د ټولنې نظم او بې نظمي زده کوي. که چیرته یو آګاه کورنۍ اوسېږي، یو آګاه مور و پلار ولري او مور و پلار یې د ټولنې د اصلونو نه د اصولو نه خبر اوسېږي، د دوی بچیان، د دوی ماشومان کله چې دوی ځوانان کېږي یا کله دوی د ټولنې خلک تې جوړېږي، دوی ټولنې ته د خپل قدم دي د خدمت دپاره، نو دوی به واقعا یو خدمتګار انسانان اوسېږي. که چیرته د دوی مور و پلار کله کله سې بعض وایي هغه په عامه اصطلاح باندې ته وایي بلا د پس شي، هغه بلا د پس خلک چې اوسېږي، هغوی به هېڅکله د ټولنې هغه ښهوالی دوی په نظر کې نه نیسي. هغه خلک دی شجانې چې د دې تر څنګ چې دوی ټولنه خرابوي، د دوی خپله کور هم خراب ده، د دوی په خپل په کور کې هم نظم نشته، د دوی په کور کې هم اصول نشته، د دوی په کور کې هم احترام نشته، د دوی په کور کې د شخصیت منلو اصل نشته ده پکې. نو دا کسان په فکري لحاظ باندې دوی هېڅکله نشي کولی چې دوی ټولنه هم وساتي، دوی په ټولنه کې هم یو ښه شخصیت اوسېږي. نو راځو دې ته چې اساسي نقش لري مور پلار د خپل د بچیانو په تربیه کې، هغه بچیان چې د ټولنې په ګټه باندې ته اوسېږي، هغه بچیان چې په ټولنه کې د ټولنې نزاکت په نظر کې ونیسي، دا د مور پلار درس ده چې په اول کې باید دوی ته ورکړي او د خپل بچیان ټولنې ته وسپاري. دقیقاً، بسیار زیاد تشکر. مش درباره هم بگوین اشخاصی که نزاکت را در اجتماع مد نظر نمیگیرند با کدام مشکلات جامعه روبرو میشن؟ عایشه جان، هغه کسان چې د ټولنیز نزاکتونه په نظر کې نیسي، لکه څنګه چې ما ورته مخکې اشاره وکوله، دوی د ټولنې د حمایت نه نامحرومه کسان دي. دوی محرومیږي د ټولنې حمایت نه، د ټولنې د ښېګڼې نه، د ټولنې د صفت نه، د ټولنې کې دوی دپاره د زمینې نه دوی ټول محرومه کیږي. دا دوی دپاره یو ډېر غټ ضرر ده که یو ښه اخلاقه انسان اوسېږي، یو د ټولنې د نزاکتونو په اصل سره برابر انسان اوسېږي، نو دا په ټولنه کې د ټولنې د نظر لاندې اوسېږي. د ټولنې خلک دې ته ډېره هڅه کوي
چې دغه انسان په محفلونو کې اوسیږي، دغه انسان په مجلسو کې اوسیږي، دغه انسان د دوی په ورکړه او درکړه کې یو نظر ولري، دغه انسان کولی شي چې د دوی د بدو کارونو د یو ښه لاره ورته جوړه کړي. که چیرته یو انسان د هغه مخکیني اصلونه د ټولنې په نظر کې ونه نیسي، نو دا به د ټولنې د ټولو ښو نقاطو نه دوی محرومه کسان اوسیږي. دوی ته به څوک اتا تا په عامه اصطلاح دوی ته به څوک د سړي په سترګه هم نه ګوري، ځکه یو هغه انسانان چې دوی په ټولنه کې مضر دي. اول که دا زه او ته اوسیږو، هغه انسانان چې په ټولنه کې مضر کسان اوسیږي، هغه د نورو لپاره د اذیت او ازار یو، هغه بې احترامه کسان اوسیږي، هغه د ټولنې د ښېوالي په ځای باندې ټولنې ته بدیګانې راټولوي، نو هغې ته به زه او ته څه ارزښت ورکړو؟ دا دوی لپاره ډېر غټ ضرر ده. دوی د ټولنې د هرې ښې کړنې نه دوی برخمن بیا نه اوسیږي. دوی ته څوک په ښه سترګه باندې نه ګوري، دوی ته څوک په درنه سترګه باندې نه ګوري. دوی به په همیشه په ټولنه کې تحقیري، دوی به یو بد مثال یادیږي، دوی به داسې یو شخصیتونه ترې جوړیږي که چیرته په یوې کورنۍ کې یو ماشوم هم حتی یو کار ترسره کړي، نو هغه ته به مور و پلار وایي که دغه کار ته ته ادامه ورکړې ته به د پلاني زوی غونته کیږي، ته به د پلاني لور غونته کیږي. یعنی هغه بد اعمال د دوی په دا کورونو کې مثال ورکول کیږي. که چیرته د ټولنې نیک انسان اوسیږي، د ټولنې نزاکتو سره ښه انسان اوسیږي، نو هرې کورنۍ کې به دوی د نیکو اخلاقو مثالونه ورکول کیږي، دوی به د ښه نزاکتونو مثال ورکول کیږي. په خلاصه توګه باندې وایم د لیدونکو ته چې هر هغه انسان ټولنیز نزاکتونه چې په نظر کې نه نیسي، هغوی د ټولنې د ټولو ښو او د ټولنې د ټولو مثبتو ټکو نه هغوی محرومیږي. هغوی ته به څوک د یو ښه انسان په سترګه نه ګوري. هغوی به په هر ځای کې چې د نورو ښه خلکو د نظر لاندې راځي، دغه بې نزاکته انسانان به دوی به د توهین او تحقیر په سترګه باندې به ورته لیدل کیږي. نو هیڅ انسان نه غواړي چې هغه په ټولنه کې توهین شي، هیڅ انسان نه غواړي چې هغه په ټولنه کې تحقیر شي، هیڅ انسان نه غواړي چې هغه د ټولنې د ښېګڼو نه بې برخې پاتې شي. کوشش دې وکړي که چیرته دوی غواړي په ټولنه کې چې دوی د ټولنې سره یو ځای روان اوسیږي، دوی به د ټولنې هغه نزاکتونه په نظر کې ونیسي تر څو چې خلک دوی په نظر کې ونیسي او دوی د خلکو په منځ کې یو ځای د خلکو په شان باندې دوی ژوند وکړي. دقیقا، بسیار زیاد تشکر. میشه درباره هم بگوین ارشادات اسلام در مورد نزاکت اجتماعی چگونه هست؟ عایشه جان، خپله د اسلام مقدس دین د دې دپاره ده چې په ټولنه کې د انسان سالمه روابط، د انسان ښې کړنې، د انسان هغه ټولې بدیګانې پاکې کړي، د انسان دپاره ښې لارې ورته وښي. دا د اسلام اولینی هدف ده. تنه الله تعالی په قرآن عظیم الشان کې تقریبا تر 112 مرتبو نه زیات د انسان اړیکې د بل انسان سره په ټولنه کې بیان کړي دي. 112 مرتبو نه زیات، یعنی کم نه، چې انسان څنګه کولی شي چې په ټولنه کې د نورو انسانانو سره دا ارتباط د خپل وساتي، لکه د مور سره، د پلار سره، د خور سره، د ورور سره، د همسایه سره، د مشر سره، د کشر سره، د قرضدار سره، د معامله دار سره، د مریض سره. دغه ټول تقریبا 112 دفعې په قرآن عظیم الشان کې بیان شوي دي، او د دې نه زیات دي، یعنی د دې نه زیات په قرآن عظیم الشان کې راغلي دي چې الله تعالی د دوه انسانانو ترمنځ د ارتباط، یعنی د سالم ارتباط په باره کې توصیه ورته کړې ده او راهنماییګانې ورته کړې دي. وروسته که موږ وګورو، وروسته د قرآن عظیم الشان نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیثو ته که موږ مراجعه وکړو، خپله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نیکو اخلاقو یوه الګو، یو نمونه وله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپله په حدیث کې وایي چې زه راغلی یم د دې دپاره څو چې په ټولنه کې نیک اخلاق تکمیله کړمه، یعنی ټولنه زه صالح کړمه، ټولنه جوړه کړمه، او خلکو کې دغه نیک اخلاق زه راولمه. په بل حدیث کې ویلي دي حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د انسان په ورځ د قیامت د هر څه نه هغه درون او د هر څه نه وزنداره اعمال د انسان نیک اخلاق دي. چې کله په ترازو کې د اعمالو کې ښودل کیږي، د نیک اخلاق هلته د ټولو اعمالو نه یې درانده او د ټولو اعمالو نه یې سنګینه، د نیک اخلاق دي چې د اعمالو په ترازو کې کیښودل کیږي. مختلفه نور حدیثونه دي د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د اخلاقو په باره کې بیان کړي دي. اخلاق د یو مسلمان، د یو مؤمن د ایمان تکمیل کول دي. ایمان پرته د اخلاق او اخلاق پرته د ایمان نه یو د بل نه تکمیل نه دي. نیک اخلاق د انسان ایمان تکمیلی. یوی چې اخلاق، نیک اخلاق د یو مسلمان د ایمان زیور ده، د یو ایمان ښکلای ده.
نو کو دا ټول عمل چې مونږ را ټول کو دی په اسلامي ارشاداتو کې چې انسان باید څومره د خپل ځان ته متوجه اوسېږي تر څو چې د اعمالو ترازو درنده اوسېږي، تر څو چې د ایمان خیسته اوسېږي، تر څو چې د ژوند خیسته اوسېږي، او دا د مؤمنانو په صف کې دا ودرېږي، دا هغه وخت کې د مؤمنانو په صف کې درېدلی شي چې دا د الله او د الله د رسول هغه ټولې رهنمایګانې هغه ټول هدایتونه دا په ځان باندې ومني او په ځان باندې تطبیق کړي. په یو پهغه کې همدغه ټولنیز نزاکتونه دي چې دا باید ټولنیزو نزاکتونو کې وروسته دی چې دا عبادت ده دی یا د اسلامي نورې موضوعګانې دي. یو دانه د اسلامي د مقدس دین په رڼا کې خپله ټولنیز نزاکتونه دي. علمای کرام ایمان تقریبا شعبې د دوه او یو نه زیاتې شعبې د ایمان بیان کړي دي چې په هغې کې یوه شعبه یې دا ده وایي چې د لارې نه یو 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 موزره شی، یعنې یو خس، یوه تیږه، یوه خښته، یو لرګی که په لاره باندې پروت دی، یو مسلمان هغه په تا باندې لازم او ضروري ده د ایمان یوه شعبه ده چې هغه تیسته کې اخوا ته کېږي. نو ته فکر وکړه عایشه جانې چې دا بحث چې مونږ اوس په دې باندې درلوده په ټولنیز نزاکتونو باندې چې کومې اشارې مو ورته وکولې، یعنې دا بحثونه به څومره زیات ارزښت په اسلام کې لري که مونږ یې په نظر کې ونیسو؟ یعنې یو چا سره کنځا ونه کوو، د یو چا سره ښې اړیکې وساتو، یو چا سره خبره اذیت و ازار ورته ونه کوو، د ټولنې ښه شخصیت واوسېږو، دا به د مونږ ایمان څومره ښکلی کړي، دا به د مونږ مقام او هغه منزلت څومره جګ وړي که چېرته مونږ دغه ټول ټولنیز نزاکتونه په نظر کې ونیسو، په ټولنه کې د دې نزاکتو په نظر کې نیولو سره مونږ د خپل ژوند وکوو. اسلام خپله د ټولنې د اصلاحېدو دپاره، د ټولنې د خلکو د ګمراهۍ نه د راویستو دپاره، په ټولنه کې د رڼا دپاره، په ټولنه کې د پوهاوي دپاره د اسلام مقدس دین راغلی، او یوازینی هدف یې همدا ده چې انسانان د ګمراهۍ نه هغې راهیابۍ ته راولي، انسانان د هغه بدبختیګانو نه خلاص کړي او نیکبختیګانو ته یې راولي. د شروع نه تر اوسه پورې، د آدم علیه السلام نه تر دغه ننه پورې، د اسلام مقدس دین همیشه په دې باندې فشار، په دې باندې تاکید راوستی چې په ټولنه کې وګړي باید یو د بل همکار واوسېږي، د یو د بل سره لاس ورکړي، د غریب بیچاره لاس ونیسي، د مظلوم لاس ونیسي، ظلم ته اجازه ورنه کړي. دغه ټول عایشه جانې هغه روابط دي، ټولنیز روابط دي، دا چې په دین په مقدس دین کې د اسلام ورته ویل شوي دي. ډېرې ارشادات دي، ډېرې رهنمایګانې، ډېر هدایتونه دي ورته. کېدای شي مونږ په ټکو ټکو باندې که بحث وکړو، د خپرونې وخت یاري ونه کوي مونږ سره، خو دوستان مسلمان او مؤمن او هغه انسان چې د الله تعالی قوانینو ته، د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثو ته تابع ده او د هغه په لارښوونو باندې عمل کوي، نو هغه باید په ټولنه کې یو صالح او نیک انسان باید اوسېږي. تشکر استاد بندههای عزیز، فعلا هم میان برنامه کوتاه داریم، زود برمیگردیم. بازم خوش آمدین بینده های عزیز، امید تا ایندم با ما بوده باشین و موضوعی که امروز در برنامه انتخاب کرده بودیم مورد پسند شما واقع شده باشه، قسمی که همه ما مسلمان هستیم و باید از نزاکت و آداب اجتماعی در جامعه و در خانواده خود برخوردار باشیم و بتانیم امو آداب را که داریم درست رعایت کنیم و از نزاکت خود برخوردار باشیم. فعلا هم استاد میشه بگوین مسئولیت مردم در قبال اشخاصی که مسئولیت پذیر نیستند و یایی که آداب و نزاکت مراعت نمی کنند چی هست؟ ډېره ښه پوښتنه عایشه جانې، پوښتنه کوي چې غواړم چې په مخکېنۍ د اسلام د نظر نه لیدونکو ته معلومات هغه تکمیل شي ورته. اول خو دا مونږ وایو چې په قرآن عظیم الشان کې، یعنې الله تعالی په ډېرو ځایونو کې د انسان په ارتباطاتو سره، د بل انسان سره په ټولنه کې سالمه ارتباطات بحث شوی، حتی تر دې حده پورې چې د چا کورونو ته بې اجازې مه ننوځئ. یعنی ډېر وړکی هغه ده چې د چا کور ته بې اجازې مه ورنوځي، یعنې ته باید څنګه ارتباط د خپل د نورو سره وساتې. مثلا د مور و پلار په حق حقوقو باندې بحث کړی چې اولاد د مور و پلار سره څنګه ارتباط وساتي، مثلا د برعکس د مور و پلار ارتباط د اولاد سره باید څه رقم ته اوسېږي، د همسایه سره څه رقم ته اوسېږي، خپلو خپلوانو کې څنګه اوسېږي، وروسته د مرګ نه څنګه اوسېږي، د مور و پلار وروسته د مرګ نه باید څه رقم. دا ټول په قرآن عظیم الشان کې الله تعالی ذکر کړي دي د مسلمان لپاره. خو ضرور دا ده چې باید یو مسلمان مطالعه وکړي، ضرور دا ده چې یو مسلمان ځان په قرآن باندې پوه کړي، ضرور دا ده چې مسلمان د خپل د دنیوي کارونو نه حداقل ځان ته دومره وخت ورکړي چې د خپل د دین دپاره حداقل یو څه زده کړي، تر څو چې د ژوند ورسره خوشحاله اوسېږي. متاسفانه چې ډېری کسان دا دي چې د دین هغه اصل
او د دین هغه موضوع یې پریښېده او د دنیا موضوع پسې ډېری زیات روان دي چې نن موږ په ټولنه کې بدبختیګانې ګورو. که چېرته یو مسلمان د دین ناګاه واوسېږي نو هېڅکله د هغه په کور او د هغه په ټولنه کې بدبختي نه راسي، د هغه په کور او د هغه په ټولنه کې به هېڅکله کوم شخړه او کوم مشکل نه جوړېږي ورته. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په ډېرو حدیثونو کې د انسان ځکه دغه د انسان ژوند ټول یو ارتباطات د یو بل سره لکه ما مخکې وویل چې په ټولنه کې پیدا شوی، په ټولنه کې غټېږي، په ټولنه کې مړ کېږي، نو ټول د تا په دې ټولنه کې د یو بل سره دغه ورکړه او درکړه نښتې ده. او رسول الله دا ټول د خپل په مبارکو حدیثونو کې ډېره واضح بیان کړې ده چې څنګه تا چا سره معامله اوسېږي، څنګه چا تا سره ورکړه او درکړه اوسېږي، یا تا ته د د د د د میړه و د ښځې تر منځ، د اولادونو تر منځ، د همسایه تر منځ، دا ټول رسول الله د خپل په حدیثو کې بیان کړي دي. خو بیا یو مسلمان ته زه بیا باندې هغه کومه چې حد اقلا دا دنیایي کارونه لږ وخت ورکوي، دا د دین کارو ته هم د دین کې ځان پوه کړي نو ښه دنیا به ولري، هم به دنیا ښه وي، هم به آخرت ښه وي، هم به یو خوشحاله ژوند لري د ځان او د ټولنې دپاره دی. او همداسې علما همیشه تاکید په دې باندې کوي د انسان په ارتباطاتو باندې، په سالمه ارتباطاتو باندې، په ښو ارتباطاتو باندې په ټولنه کې. ټول علما کرام، ټول د مساجدو ملا امام صاحبان ټول په دې باندې د خپل هغه خلکو ته په کوم ځای کې چې دوی مسؤلیت ده ټول ته د دعوت کوي چې دوی باید په ټولنه کې یو ښه ژوند ولري، خوشحاله ژوند ولري، د یو بل سره عبادت د ارتباطاتو په رڼا کې د ښو ارتباطاتو په رڼا کې دوی یو سالم او ښه ژوند ولري. حتی خپله دغه د جماعت مونځ د دې دپاره ده چې مسلمانان په یوځای کې راټول شي او دوی دا د خپل د ستونزو نه یو بل باید خبر کړي چې څوک غریب ده، څوک بیچاره ده، چا څوک مریض لري، څوک سفر لري. دا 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 خپله یو د انسان ارتباط د بل انسان سره ښودل دي، چې په د اسلام په مقدس دین کې دا یو اصل ده. خو متاسفانه بیا هم وایم چې موږ ډېری ځوانان حتی د کورو خوا سره ماجدونه دي، دوی په یو اختر او په بل اختر کې کله کله په جمعه کې هم هغه ماجد ته ورنوځي، نور د ماجد نه هم دوی خبر نه دي چې ماجد چیرته ده، دوی امام څوک ده، دوی ملا څوک ده. دغه د ارتباطات ساتنه عایشه جانې، که چیرته موږ په ټولنه کې یو ارتباط د موږ نه خطا شو نو د ټولنې ټول ارتباطات خطا کېږي د موږ نه. د مثال په توګه باندې یو کتاب کې لیکلي ول چې دا دی که یو ښار په یو ځای کې پنځه دیواله ولري چې یوې طلا واوسېږي، یو بل مثلا نقره واوسېږي، یو بل فلان واوسېږي، یو بل فلان واوسېږي، یوې د پخو خښتو واوسېږي، یوې د خامو خښتو واوسېږي، که چیرته دغه ښار محافظین د دې خامو خښتو ساتنه کولی وشي نو هیڅکله به دښمن د طلا دیوال ته ونه رسیږي، ځکه دوی خامې خښتې وساتلې. د خامو خښتو دیوال که وساتل شي نو دښمن به هیڅکله دوی د طلا دیوال ته ونه رسیږي، دوی د دوی دغه ښار به په امن کې اوسیږي. اسلام یا ایمان عین همدغسې دیوالونه لري چې هغه د مثلا یقین ده او د اخلاص ده، یو همدغسې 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 په ترتیب سره دا پنځه دیواله چې یو دغه ټولنیز نزاکتونه دي. که چیرته یو انسان په دې باندې وتوانیږي چې دا د خپل ټولنیز نزاکتونه یا دا د خپل د ایمان او د اخلاقو ښکلا دا ساتلی وشي نو هیڅکله به شیطان په ده باندې ونه توانیږي چې د اخلاص او د دې یقین د بین نه ویسي. نو که کله یو انسان دې ته اجازه ورکړه چې دا د خپل اخلاق د بین نه ویسي نو شیطان به په دې باندې ډېر ښه وتوانیږي چې د دې یقین او د دې ایمان هم د بین نه ویسي. دې ته باید دا ځوانان ډېر متوجه اوسېږي چې هیڅکله ځان دومره مه ضعیفه کوئ، هیڅکله ځان دومره مه کمزوره کوئ چې حد اقلا تاسې نه هغه ټولنی اخلاق ته یاد ووځي او تاسې هغه ټولنی اخلاق د پښو لاندې کوي. راځو دې ته چې د تاسې سوال په تړاو باندې چې د ټولنې د وګړو مسؤلیت څه شی ده. عایشه جانې، په ټولنه کې د غټه نیوله تر واړه پورې هر یو د دې مسؤلیت لري چې د خپلې ټولنې د ترقۍ دپاره او د پیشرفت دپاره او د خپلې ټولنې د لا ښېګڼې دپاره باید کار وکړي. هغه که غټ یا هغه که وړکی، هر سړی د خپل تر وسو توانې پورې کولی شي چې په ټولنه کې دا بدلون راولي، یو مثبت بدلون راولي. د منفي بدلون په فکر کې باید نه اوسېږي، د یو مثبت بدلون په فکر کې اوسېږي. د ټولنې حد اقلا که د یو ولسوالۍ په سطحه باندې نشي کولی، حد اقلا که د یو کلي په سطحه باندې نشي کولی، ولایت او مملکت به پرېږدو. د ولایت او د مملکت زور که پکې نشته، د ولسوالۍ پکې نشته، د کلي پکې نشته، حتی اقلا د یو کوڅې په سطحه باندې خو کولی شي چې یو مثبت بدلون راولي. حتی اقلا د خپل د کور، د خپل د اولادونو په منځ کې خو کولی شي چې یو مثبت بدلون راولي او دوی یو ښې لارې ته راهنمایي کړي. دلته عایشه جانې، د کور د نیولی د کور مسؤلیت شته پکې چې باید څه رقم ته دوی ټولنه اصلاح کړي.
د کور نه چې کله یو انسان بیرون ته وځي د کلي یا د کوڅې د سپینګیرو مسؤلیت کېږي چې باید د کلي او د کوڅې سپینګیري باید دې ته متوجه اوسېږي چې دوی په کوڅه کې کوم ډول ځوانان دي، څه رقم ځوانان دي، دغه ځوانان څه عمل کار لري. دوی باید د دوی د اصلاح دپاره باید دغه سپینګیري یو څه خپرونې ولري، یو څه لارښوونې ورته باید ولري، تر څو چې دغه ځوانان په دې کې سره راټول کړي او دوی ته ښې راهنمایي، ځکه د سپینګیري ژوند خپله یو کتاب ده. د سپینګیري ژوند خپله یو ډېره ستره تجربه ده. د سپینګیري ژوند که چېرته څوک په ارزښت باندې پوه شي، سپینګیری خپله یو ژوندی کتاب ده چې څومره ته مطالعه کوې هغومره ته نوي شیان زده کوې. علاوه د دې نه کولی شي چې په د مساجدو د لارې نه دوی ته یو اصلاحات راولي، دوی ته د مکاتبو د لارې نه اصلاحات د دوی په ژوند کې راولي. متاسفانه چې موږ نن سبا مکاتب ګورو، خپله د مکاتبو وضعیت هم دومره خراب ده چې دغه اکثره ځوانان یا د موږ چې کله لسم سم نه جګېږي، دوی حتی هغه مکتب ته هم د بوکسپنجي او د چاقو د تفنګچي سره نه وځي. دا د مکتب مسؤلیت ده، د مکتب د استادانو، د مکتب د ادارې مسؤلیت ده چې دوی باید د یو ځوان په ژوند کې مثبت تغییرات راولي، او هغه تغییرات د ده باید په داسې یو شکل باندې اوسېږي چې دا باید د خپل د ځان، د خپل د کور، د خپل د ټولنې او د خپل د مملکت یو خدمتګار دی نه جوړ کړي. دا مکتب ته نه وځي ډېر یو ساده انسان، کله خو به چې دا مکتب کې د نورو نااهله ځوانانو سره دا مخامخ کېږي، دا نو بیا د هغې نه بېرته یوه بلا راوځي. یعنی دلته مسؤلیت د مکتب ده، د مکتب د استادانو ده، د افغانستان د معارف ده چې باید داسې یو لارښوونې ورته وشي چې دا ځوانان هلته باید اصلاح شي. متاسفانه چې دا په اکثره مکتبو کې دا اصل ډېر کمرنګه ده، ځکه زه ټولنې شکایتونه ډېر راځي او ډېر زما سره کینی او مخامخ کېږي. شکایتونه چې زه نن وایم دا یعنی خپل په سترګو لیدلي او په غوږو اورېدلي شکایتونه دي چې د ټولنې د خوانه دي. یا عایشه جانې، وروسته د خلکو نه، د ټولنې د خلکو نه مسؤلیت ځي حکومت ته ځي. حکومت باید داسې یو برنامې جوړې کړي، داسې یو قانون باید جوړ کړي د دغه مضره انسانانو دپاره چې دوی د قانون منګولو ته وسپاري او دوی ته داسې یو جزا ورته تعین شي چې دوی بیا دغه عمل ونه کوي او د بل لپاره د عبرت وړ شي. نو موږ ګورو د مکتبو په مخ کې خبره، خصوصا د وناسیه مکتبو په مخ کې خبره، هغومره د وناسیه شاګردان دي چې هغومره خبره زکور ولګردان ورته دروازې خوله کې ولاړ دي. هلته ورسره پولیس هم ولاړ دي، هلته ورته ترافیک هم ولاړ دي، او هلته دوی هېڅ خیال نه ده. خو دومره یو انسان باید درک ولري چې وروره ته دغه مکتب خو وناسیه ده، نو ته دلته څه کوې؟ که ته د خور پسې راغلی یا ته د مثلا د خپل د نامزاد پسې راغلی یا ته مثلا د خپل د خاله لور یا د عمه لور پسې راغلی چې کور ته یې بوځي، یا د کلي او د کور او د کوڅې امنیتي مشکلات په نظر کې تا نیولي دي، خو کور دې ودان، مکتب ادارې ته ورشه، د مکتب ادارې نه ځان سره واخله، کور ته یې بوځه. دې ته باید قانون، حکومت په دې کې باید ډېره توجه ولري چې داسې یو پروګرامونه باید جوړ کړي ورته چې د دغه انسانانو یا د دغه ولګردانو ټولول د نورو لپاره یو عبرت اوسېږي، د نورو لپاره یو درس اوسېږي، د دوی ته یو زمینه ورته برابره کړي چې دوی دغه عمل باید په ټولنه کې ترسره نه کړي. نو متاسفانه چې عایشه جانې د موږ د کلي کور سپینګیري دا مسؤلیت په غاړه باندې تر اوسه پورې نه ده اخیستی او نه به یې کله واخلي. د ټولنې په منځ کې مساجدو، مکاتبو، مدرسو، کورسو دا مسؤلیت تر اوسه نه ده اخیستی او نه به یې کله واخلي. حکومت هم دا مسؤلیت تر اوسه پورې نه ده اخیستی او نه به یې کله واخلي. که چېرته ورته مراجعه وکړي وایي دومره ډېر دي، موږ کومې پسې ورسېږو؟ خو دا د حکومت وظیفه ده چې باید په هر ځای کې د ټولنې بې نظمۍ دپاره باید رسیدګي ورته ولري، په ټولنه کې باید نظم راولي. د ټولنې نظم د ټولنې د ترقۍ او د ټولنې د رشد او د ټولنې د خوشحالۍ سبب کېږي. د ټولنې بې نظمۍ، د ټولنې د شاته تګ، د ټولنې د بدبختۍ او د ټولنې کې د غم او د جګرخونۍ سبب کېږي. نو د دې لپاره باید ټول موږ او تاسې، نه تنها حکومت، نه تنها سپینګیري، نه تنها ځوانان، دا باید ټول سره یو ځای شي، ټول یو بل ته باید لاس په لاس ورکړي او یو هدف باید ولري چې موږ د خپله ټولنه اصلاح کوو. نو کله چې د ټولنې د اصلاح مفکوره په یوې ټولنه کې پیدا شوله، هغه ټولنه خپله اصلاح کېږي، هغه ټولنه خپله پرمختګ کوي، هغه ټولنه کې به خپله د ټولنې وګړي خوشحاله او آرامه ژوند ولري. بسیار زیاد تشکر استاد از اینکه در برنامه ما حضور پیدا کردی. مننه. بیننده های عزیز، این هم بود برنامه امروز. ما امید مورد پسند شما واقع شده باشه با بقیه برنامه های تلویزیون تیبی چراغ باشین. تا برنامه بعد هم شما رو به خدا پاک میسپارم. خداحافظ و نگهدار همتان.